نن د اف اس سی پارت 1 فزکس اولنی چپټر شروع کوو چې د هغې نوم څه دی میجرمنټ دی او دا خبره به ذهن کې کېږدي چې دا چپټر چې کوم دی که نه د دې ټول فزکس څه ده اے بي سی ده انتهایي امپورټنټ چپټر دی ټیک ده د دې ټول فزکس فاونډیشن موږ په دې چپټر باندې کېښودی شو ټیک شو نو موږ اول سټارټ اخلو د میجرمنټ نه په میجرمنټ کې چې موږ کوم اولنی څیز ایکسپلین کوو نو هغه څه ده فزیکل کوانټیټیز دي ټیک شو او ډېر آسان لیکچر وی انتهایی کمپریهنسیو وی physical quantities مخکې دی نه چې زه فزیکل کوانټیټي ایکسپلین کوم د هغه نه مخکې کوانټیټي پیژندل پکار دی چې کوانټیټي څه ته ویلی شي نو کوانټیټي یو داسې نمبر چې د هغې په تھرو باندې موږ یو فزیکل فینامنا ایکسپلین کولی شو د هغې ته موږ څه وایو کوانټیټي ته وایو ټیک شو لکه فار ایگزامپل ویټ شو دا یو کوانټیټي ده لینث شو دا یو کوانټیټي ده ماس شو دا یو کوانټیټي ده خو اوس فزیکل کوانټیټي څه ته ویلی شي نو کو ډېر سمپل ساده ورډس کې دا موږ ډیفاین کوو نو هغه څه کیدی شي all measurable quantities is called physical quantity یعنی هغه ټول هغه کوانټیټیز چې د هغې موږ میجرمنټ کولی شو د هغې موږ پیمایش کولی شو دغه کوانټیټیز ته موږ څه ویلی شو فزیکل کوانټیټیز ویلی شو اوس راځو میجرمنټ په دې باندې لږ ډسکشن کوو چې میجرمنټ څه ته ویلی شي ټیک شو او که د تاسو د فزیکل کوانټیټي به موږ ډفرنټ اګزامپل به ورکړو مختلف قسم مثالونه به موږ ورکړو په لاس کې میجرمنټ څه ته ویلی شي میجرمنټ ساده الفاظو کې کو چا فزکس ویلی یا کو نه ویلی څوک په ساینس پوهېږي او کو نه پوهېږي هغه کس به میجرمنټ کولی شي ټیک ده که ته یو دکاندار له ورشې که ته ټیلر له ورشې که ته یو پټواري له ورشې مطلب دا دی که نه چې هر یو کس چې کوم دی کوم په دې فزیکل ورلډ کې اوسېږي که نه نو هغه به میجرمنټ خامخا کولی شي د میجرمنټ طریقه به هغه ته صحیح یاده وي ټیک شو نو میجرمنټ څه ته ویلی شي measurement لږ زر زر ته وځو صحیح ده measurement comparison of physical quantities with certain standard دې ته موږ څه وایو میجرمنټ ته وایو چې د فزیکل کوانټیټي موږ کمپیریزن وکړو د یو سرټن سټینډرډ سره کمپیریزن موږ وکړو د پروسس ته دې ته موږ څه وایو میجرمنټ ته وایو ټیک شو لکه فار ایگزامپل د دې مارکر موږ میجرمنټ کوو د دې لینث موږ څه کوو میجر کوو نو په دې پسې به موږ څه راوالو یا به انچه ټیپ راواخلو صحیح شوه یا به زموږ څه کوم جیومټري بکس کې چې کوم رولر دی هغه به راواخلو د هغې سره به د دې لینث موږ کمپیریزن وکړو نو زموږ سره به ریزلټ راکړي چې دا یا 5 سنټي میټر دی 10 سنټي میټر دی یا دغه شان ده کې که موږ د یو څیز ماس معلومو نو د هغې دپاره زموږ سره خپل انسټرومنټس دي په هغې به د دې موږ څه وکړو میجرمنټ وکړو یا ټیلر چې به تاسو کپړې نیسي نو تاسو هغه سره اخلي انچه ټیپ راخلي چې وروره ستا د کپړو دومره لمبایي شوله دومره لمبایي شوه دومره چوړایي شوله ټیک شو دا په دغه طریقه باندې ستا د مختلف کوانټیټیز څه کوي میجرمنټ حل کوي نو موږ څه ویل کمپیریزن اف فزیکل کوانټیټي وت سرټن سټینډرډ از کالډ میجرمنټ ټیک شو اوس دا فزیکل کوانټیټیز چې کوم دي که نه دا 3 ټایپس دي خو یو ټایپ به موږ په بل لیکچر کې ډسکس کوو او دا 2 ټایپ به موږ په دې لیکچر کې څه کوو ډسکس کوو دا 2 ځې لیکم هغه 3 نه لیکم ټیک شو یو ته موږ وایو بیس فزیکل کوانټیټیز بیس فزیکل کوانټیټیز او دویمه دا 1 نمبر او نمبر 2 هغه څه شو derived physical quantities physical
quantities. ها base physical quantities څه ته ویلی شي او derived physical quantity څه ته ویلی شي. base physical quantity داسې type quantities دي چې دا هغه physical quantities دي چې د دې په ټرم کې منګه all other physical quantity منګ څه کولی شو explain کولی شو. دغې ته منګه څه وایو base physical quantity. لکه فار ایگزامپل length شو، mass شو، time، temperature etc. کو دا تاسو ډیفاین کول غواړئ موږ به داسې ډیفاین کو چې those physical quantities in the term of which other physical quantity can be explained. Other physical quantities can be explained. This is called base physical quantity. The base physical quantity چې کوم زموږ سره numbers دي نو هغه څو دي 7 دي. یو زموږ سره څه دی time، بل دی length، بل څه دی temperature، اور بل amount of substance، luminous intensity، or luminous intensity or electric current. और लास्ट वन पके څه ولیکئ ماس پکې ولیکئ. ٹھیک شو. نو بیس فزیکل کوانټیټي زموږ سره په تعداد کې څو دي 7 دي کوم چې تاسو ته په بورډ باندې په نظر باندې راځي. ٹھیک شو. ټایم دی، لینث دی، ټمپریچر دی، اماونټ اف سبسټانس، لومینیس انټنسټي، الیکټریک کرنٹ او بل څه ماس. ٹھیک شو. دا زموږ سره 7 بیس فزیکل کوانټیټیز دي. بیا زموږ سره په دویمي نمبر باندې څه دی ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز. ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز څه ته ویلی شي؟ د لفظ نه هم د دې منګه ډیفینیشن کولی شو د دې ډیرایوډ لفظ نه. derived physical quantity. Those quantities which can be explained in the term of base physical quantities. Those quantities which can be explained in the term of base physical quantity دې ته موږ وایو derived physical quantity. یا موږ دا څنګه ویلی شو چې دا quantities د base quantities نه څه دي derive کړی شوي دي. For example, speed. نو دا ډیرایو کړی شوی د چا نه د ډسټنس چې دا اصل کې څه دی لینث دی ډیوایډ بای ټایم. نو دا یوه بیس فزیکل کوانټیټي ده او دا بله بیس فزیکل کوانټیټي ده. د دې نه موږ ډیرایو کړه یو تھرډ ون کوانټیټي چې هغه څه ده سپیډ دی. یا موږ دا څنګه ویلی شو چې دا سپیډ موږ ایکسپلین کړو ان د ټرم اف ټو بیس فزیکل کوانټیټي. هدا چې تاسو واخلئ څه والیوم موږ یې په وی ریپرزینټ کوو چې دا برابر وي د لینث ملټیپلایډ بای لینث ملټیپلایډ بای لینث.
والیوم مونږه ایکسپلین کو ان د ټرم اف 3 بیس فزیکل کوانټیټي او دغسې ایریا چې هغه برابر ده د لینث ضربې لینث. نو ایریا هم یو ډیرای کوانټیټي ده. ولې ډیرای کوانټیټي ده؟ دا د دې دوو بیس فزیکل کوانټیټي په ټرم کې موږ څه کړله ولیکله، ځکه ایریا څه ده ډیرای فزیکل کوانټیټي ده. یا د یو بل ډیفینیشن هم موږ کولی شو چې داسې فزیکل کوانټیټیز چې هغه د یو دوه یا د دوو نه زیات بیس فزیکل کوانټیټي د ملټیپلیکیشن نه راغلی وي یا د یو دوو بیس فزیکل کوانټیټي د ډیویژن نه راغلی وي. نو دغې ته موږ څه وایو؟ ډیرایو فزیکل کوانټیټي. لکه فار ایگزامپل دا دواړه بیس کوانټیټیانې موږ په یو باندې ډیوایډ کړې نو موږ له سپیډ راکړو نو دا د دوو بیس فزیکل کوانټیټي د ډیویژن نه راغله. دا دوه درې بیس فزیکل کوانټیټي موږ د یو بل سره څه کړل ملټیپلایډ کړل، موږ له څه راکړو والیوم راکړو. نو والیوم د چا راغی؟ د دې 3 بیس فزیکل کوانټیټي د ملټیپلیکیشن نه راغی او دغسې څه شوله ایریا شوه. ټیک شو؟ نو دا زموږ سره اوس د دې به څومره تعداد کیدی شي؟ د دې تعداد د چاته ایگزیکټ معلوم نه دی، دا بلها شی کیدی شي انفاینایټ نمبر اف ډیرایوډ فزیکل کوانټیټي ایگزیسټ کیږي. مخکې موږ په ډیفینیشن کې یوه خبره ولیکله که نه چې کمپیریزن اف فزیکل کوانټیټي وذ سرټن سټینډرډ. هغه کوم سرټن سټینډرډ چې موږ یاد کړی و که نه نو هغې ته څه وایي؟ یونټ ورته وایي. څه ورته وایي؟ یونټ. نو څنګه چې بیس فزیکل زموږ سره فزیکل کوانټیټیانې موږ دوه ټایپ ولیکلې، یو بیس فزیکل کوانټیټي ولیکل او بل هم ډیرایو فزیکل کوانټیټیز ولیکلې. نو د دې یو د میجرمنټ لپاره هم یونټ پکار دی، د نورو کوانټیټیانو د میجرمنټ لپاره څه پکار دی؟ یونټ پکار دی. نو یونټ هم څو ټایپ شو؟ دوه ټایپ یونټ شو. یو ته موږ وایو څه؟ بیس یونټس. بیس یونټس. نو سان in simple word units of base physical quantities. او هغه څه کیدی شي زموږ سره د ټایم دپاره څه دی؟ سیکنډ دی. د ټمپریچر دپاره څه دی؟ کیلوین دی. د ماس دپاره څه دی؟ کیلوګرام دی. یونټ به په دې یونټ به موږ یو بل لیکچر هم ډیلیور کوو، صحیح شوه، په سیسټم آف یونټ باندې. بل د لینث دپاره څه دی؟ میټر دی. او موږ یو لومینیس انټینسټي دپاره څه شو؟ کینډیلا شوه. مول دا د اماونټ اف سبسټانس دپاره او امپیر دا د الیکټریک کرنټ دپاره شو. ٹھیک شو؟ دا زموږ سره 1 2 3 4 5 6 7 یونټ زموږ سره چا دپاره؟ د بیس فزیکل کوانټیټیز. او دا هغه سټینډرډز دي چې دې سره د هغه کوانټیټیز موږ څه کوو؟ کمپیریزن کوو. نو هغه سټینډرډ نه مطلب زما څه و؟ یونټ و. ټیک شو؟ اوس به راشو ډیرایوډ یونټس له. نو دا هم په سمپل ورډ کې ایکسپلین کوي، ګرانه خبره نه ده. ډیرایوډ یونټس. No, simple unit of derived quantities. Units of derived quantities. دغه ته موږ وایو derived unit. ٹھیک شو؟ او څنګه چې derived unit derived quantities په نمبر کې زموږ سره انفاینایټ دي، داسې زموږ سره دا quantities هم بس داسې انفاینایټ quantities دا units به راځي د دې. فار ایگزامپل د دې یونټس باندې موږ لږ دغه کوو، په ډیرای یونټ باندې لږ بحث کوو. ټیک شو؟ موږ یو کوانټیټي مخکې لیکلې وه چې هغه څه و؟ سپیډ و. سپیډ موږ ریپرزنټ کوو په څه باندې؟ په وي باندې. او دا برابر وي د اس ډیوایډ بای ټي. نو دې چې اوس کله موږ یونټ لیکو که نه، موږ څنګه لیکو؟ میټر پر سیکنډ. نو څنګه چې ډیرای کوانټیټي د بیس فزیکل کوانټیټي نه ډیرایو کړی شوي دي، دغسې د دې یونټ به هم د بیس یونټ نه څه کېږي؟ ډیرایو کېږي. لکه څنګه چې موږ میټر ولیکو او دلته هم څه ولیکو؟ سیکنډ ولیکو. نو میټر د ډسټنس دغه د یونټ، دغه د لینث یونټ دی، او اس چې کوم دی دا د چا یونټ دی؟ د ټایم یونټ دی. د اس نه مطلب زما څه دی؟ سیکنډ دی.
او که موږ یو بله کوانټټي واخلو والیوم، زه به دا پوره ولیکم ځکه چې ما پر بل وی لیکلی دی چې دا ګوره برابر د لینت ملټیپلایډ بای لینت ملټیپلایډ بای لینت. نو دې یونټ چې اوس موږ لیکو که نه دا به څه لیکو میټر ملټیپلایډ بای میټر ملټیپلایډ بای میټر، دا برابر شي د میټر کیوب. ټیک شو. دغه شان دا یونټ اوس د کوم ځای نه ډیرایو شو؟ دا میټر کیوب دا ډیرایو شو د چا نه؟ د دې بیس یونټ نه څه شو؟ ډیرایو شو. او داسې بلا شی نور واخلئ تاسو ایریا واخلئ، نو هغه څه د ایل ملټیپلایډ بای ایل برابر ده، نو د دې یونټ د ایم ملټیپلایډ بای ایم نو میټر سکویر شو. ټیک شو. دغه شان ده که زموږ سره څه شو؟ فورس. نو د دې یونټ اصل کې څه دی؟ نیوټن دی، خو موږ ټول ته پته ده چې 1 نیوټن برابر دی د 1 کې جی میټر پر سیکنډ سکویر. نو که دلته تاسو خیال وکئ دا کې جی دا هم بیس یونټ دی، میټر هم بیس یونټ دی، او دا سیکنډ هم بیس یونټ دی. د دې او د ډیویژن نه زموږ سره دا بل یو یونټ راووته چې هغه څه دی؟ نیوټن دی. نو ډیرایو یونټ هم وشو. ټیک شو. ښه، د دې ځای پورې چې موږ کوم لیکچر ډیلیور کوو نو په هغه کې مین خبرې دا وي چې ګوره زموږ سره چې کوم فزیکل کوانټټیز دي نو هغه کوانټټي چې د هغې میجرمنټ پاسبل وي نو هغې ته موږ وایو فزیکل کوانټټیز. بیا موږ فزیکل کوانټټیز په دوه کیټګریز کې واغستل. صحیح شوه چې یوه ته موږ بیس فزیکل کوانټټي نوم ورکړه، بل ته موږ ډیرایو فزیکل کوانټټي نوم ورکړو. ټیک شو. بیس فزیکل کوانټټي موږ دې ته ویلې که نه چې هغه کوانټټیز چې د هغې په ټرم کې موږ ادر فزیکل کوانټټي ایکسپلین کولی شو نو هغې ته موږ بیس فزیکل کوانټټیز وایو. او ډیرایو فزیکل کوانټټیز موږ دې ته وایو که نه چې هغه د بیس فزیکل کوانټټي نه څه شوي؟ ډیرایو شوي، یعنې د هغه د ملټیپلیکیشن نه یا د هغو د ډیویژن نه دا نوې کوانټټي څه شوي؟ ډیرایو کړی شوي. بیا موږ خبره وکړه د میجرمنټ، نو میجرمنټ موږ دا ویلې که نه چې کمپیریزن اف فزیکل کوانټټي وذ سم سټینډرډ، دس از کالډ میجرمنټ. او هغه سټینډرډ له ما نوم ورکړه څه؟ یونټ. نو بیا موږ دوه ټایپ یونټس ویلې، یو هم بیس یونټ ویل او بل هم څه ویلې؟ ډیرای یونټ ویل. نو بیس یونټ دا د بیس فزیکل کوانټټي یونټ شو، ډیرای یونټ دا د ډیرای فزیکل کوانټټي یونټ شو. خو دا خبره نوٹ کول پکار دی چې ساري د دې نه په سیسټم آف یونټس باندې به موږ یو ځانه لیکچر ډیلیور کوو. په هغې به موږ ګورو چې په دنیا کې د یونټ څونه سیسټم راغلي، سیسټم انټرنیشنل کله راغی، صحیح ده، او په هغې کې کم کم سټنډر یې واغسته چې هغه آل اوور د ورلډ څه کېږي؟ یوز کېږي. تھینک یو.